बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू कोम په نامه د خدای چې ډېر زیات بهونکی او مهربان دی. ملګرو څه کرونا وایرس خلک متاثر کړي دي. بجلی نشته، ګیس نشته. د بجلی سره خو خلک بلد دي، خو د ګیس لوډ شیډینګ، ناروا لوډ شیډینګ چې کور کې خلکو ته روټۍ چې بالکل ملاویږي نه. ماشومان کم چې مدرسو ته سکولونو ته ځي هغه همدغه شان نار ناستي. تنور له بازار ته خلک وړي. زه د سلنډرو د ګیس والا دکان ته راغلی یم چې خلکو سلنډر راغشتي دي، هغه ډکوي او کور کې څومره پخلی دی هغه په دې باندې کوي. بالکل ګیس غیب دی، تپوس والا نشته چې د دې ملک د عوامو به څه کېږي. موږ سره اوسېږي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. کاکا سلنډر هم راوړی دی؟ او سلنډر هم راوړی دی. ګیس نشته، بجلی نشته، هېڅ هم نشته. درک برک نه لګي. ها کور کې پخلی پسې کېږي په خشاک پشاک باندې. څه ویل غواړې؟ بجلی خو هم نه خشاک هم لوند دی، دغه پوکي چې سترګې مرګې ړانده کړې ټولې. ویل څه غواړې؟ ګیس هم نشته، بجلی نشته. بجلی نشته، بس حکومت ته سوال کوو چې را ګیس او بجلی ته راکړي. او بجلی خو 15 ګنټه چې نشته. ولې نشته پته لګي؟ نو موږ درڅه پته چې څه وجه کېدی شي. څه ویل غواړې؟ ګیس هم نشته، بجلی هم نشته. او زه دغه ویل غواړم چې لا ګیس بحال شي، بجلی هم بحال شي، نور په دې ملک ارزاني ډېره زیاته ګراني، خلک پریشان دي. هر څه الله سره ملګرو ګیس نشته، عوام ټول تیار روټۍ وړي. څوک یې په دې باندې پخوي. راځي دې سره څو خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه ښه جي؟ ولا د ګیس د لاسه ډېر تکلیف دی یار. یو سړی ته د سنجیانو د پمپونو والا باندې هم دغه د سنجي راوړو تقریبا 2200 روپو پورونه هم استعمال کړی دی. نن هم د ګیسونو والا نه واچو پوټې دا دوی مرز چې یو پوټې ګیس هم نشته. هر یو شي نه ټول کورونو کې هم خلک تنګ دي، دکانونو کې هم تنګ دي، هر ځای کې خلک کې تنګ دي. حکومت ته څه ویل غواړئ؟ حکومت ته دا ویل غواړو چې د تپوس وکړي، د دغه وکړي چې هر یو شی وړه یو شانتې روان دي، دا ګیس بل شانتې روان دی. ولا طبعي سره د تاوانونو سره مخ یار، یو سړی تاوان سره مخ. بس ګیس هم نشته او ګیس هم چاټي ده او ګیس هم مکمل نشته. وړم دانه ګراني ده، چا رشي دانه ګراني چې مکمل دي ګراني ده جی. کاکا بجلی هم نشته، ګیس هم غیب دی. څه ویل غواړې؟ دا ویل غواړم چې په اوړي کې بجلی نه وي او په ژمي کې ګیس نه وي. او د موږ حکومت ته دا دغه د شی دغه وروکته د څه دپاره دی دا باندې راغلی. تا ویل د چینج راولم، څه د موږ کې چینج چې کنه څه باره کوي ستا خیال څه شو روان. ګیس د لاسه ټول خلک متاثر دي، کاروباري حضرات هم. تاسو تنور والا خبره ورته چې هغې هم سلنډر راډکې کړي دي، چولو والا سرناسي هغې هم سلنډر راډک کړي. هغه سره یو څو خبرې کوم. السلام علیکم جی. زه زمانو ما اسف الله دی مرزو بازار کې چولې خرڅوم او د دې ګیس د وجې نه موږ ته ډېر زیات بې انتها تکلیف جوړ دی. د هغې په وجه باندې زموږ د شپې خوب نشته جي. د شپې موږ تر 11 بجو پورې بېګا تقریبا 11:30 بجې وې چې ګیس راغی یو پوټۍ غوندې موږ پې دا چولې بګلي ځان ته کېښودل. دا پې موږ د غریبۍ دپاره ځان له 2 سېره پخوو چې پې ځان له خپله مزدوري کوو، د 100 روپۍ پې ګټو ځان له، بل سم نه دي زده جي. هغه 11:30 بجې وې چې ګیس راغی یو پوټۍ غوندې. بیا د هغې نه بعد ګیس واپس لاړو. بیا ورته موږ خلکو ته هغه میټر یاد دي، موږ سره خو هغه قسم سیسټم نه چې دا ورته ولګو او ګاونډیان خفه کېږي وي دا مه لګوي. د هغې وجې نه موږ بیا موږ ته ګیس نه او پوټۍ غوندې ګیس راځي هغې باندې مې خفه کېږي. موږ هغه سیز هم ختم کړو. لکه الحمدلله د قرآن پاک حافظ یم. دا دغې د پردي حق نشم خوړی. لکه دا پردي حق خوړلی چې یو سړی ورته میټر ولګوي په هغې باندې ګیس راښکي. نو دې وجې نه بېګا هم ما شپرونه کړې. دا دویمه شپه چې زما د شپې خوب نشته. نن ما د ګیس ته زما نه چڼه پیدي شوه، مکمل نه پیدي شوه. زما پې تقریبا کم سے کم الله مې د نه خطا کوي د 1000 نه 1500 روپو پورې ما له هغه چڼې نقصان وکړو. دا تاسو وینئ، دا هغې بالټۍ پروت دی، دا د هغې چڼې حل دی. دا نن د هغه چڼې حل دی. دا نن داسې پیدي شوې وه ما نه دا چڼه. دا د ګیس د وجې نه جي چې کله ګیس وي نو دا بیا دا قسم قاعدې نه راځي. کله ورپسې اور بلو، کله ورپسې سلنډر بلو. په 1500 روپۍ باندې ته راله سلنډر راکړی دی، هغې باندې چې کار وکړو 2 ورځې کار راله کوي، بیا راله کار نه کوي جي. بجلی هم نشته، ګیس هم نشته. څه ویل غواړې؟ السلام علیکم. زما خپل انتظامیې ته دا درخواست دی چې د الله خاطر وکړې، په دې غریبانانو لږ رحم وکړې. عمران خان صاحب ته خو به چې زه به تبدیلي راولم، خو دا تبدیلي چې اوړه کم ځای ته لاړل، غوړي کم ځای ته لاړل، ډېر د افسوس خبره ده. د غریبانانو ژوند ډېر تنګ دی. د الله لپاره چې کوم دی په دې غریبانانو رحم وکړې او د الله نه یورېږي. ملګري ګیس هم غیب دی، بجلی هم نشته، کور کې خوراک ستاک چونکې پخېدل نشته. ماشومان، زنانه، لوی واړه ټول تنګ دي. د دې ملک به څه کېږي؟ حکومت ته څه ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما د حکومت ته دا خواست دی، دا 5مه ورځ ده زمونږ په کلي کې بجلی نشته، د اوبو انتظام نشته. یقین وکړه موږ ته ډېر زیات تکلیفات دي. دغه سره ګیس هم ډېر لوی حالات خراب دي. موږ دا اوس په دومره په مشکلاتو کې یو. دا موږ مخامخ تاسو ګورئ جي، دا موږ دا روټۍ په دغه سره خورو، په بهر په بازار کې روټۍ خورو که نه. کور کې هم زنانو ته هم ډېر زیات تکلیفات دي، سهار د ماشومانو ته هم ډېر تکلیف وي. نو زموږ د حالات د ملک ډېر زیات خراب دي.
او موږ د مشرانو ته خواست کوو چې کم از کم زموږ چې کوم د غریبۍ د حالات دي دا خو رانه مه لر کوئ نور تاسو چې څه کوئ هغه ستاسو خپلې مرضي دي خو زموږ دا دوه څیزونه چې کوم دي د زندګۍ سره دي نو دې خو کم از کم موږ سره څه ورسره وکړې خادي وکه زبل یو ننبۍ سره ناست یم ګیس نشته ټول سلنډر اډې کړي دي اسیم اولګران دي ته بګي هغه مزدوري هغه شان نه ملاويږي خو بهرحال هغې سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ګیس نشته د ستاسو په روزګار څومره اثر غورځېدلی یاره روزګار باندې خو سره خامخا اثر پرېږدي چې ګیسونه نه نو سلنډرې نور هم ګرانې شي او مطلب دا تکلیف خلکو ته بیا ډېري چې بازار کې ورته روټۍ ملاویږي بس بیا راځي خو لکه بهر حال د کورونو د خلکو ډېر بد حالي څوک ټینکۍ ډکوي او څوک سلنډرې البته بازار کې لږه ډېره ګزاره کوي خو کورونه هغه بالکل بس پنیشت او بس ختم دی بجلی هم نشته بجلی هم نشته او چې بجلی خو خیر د پخوا راسي نشته دی خو دا ګیس یې به بس هم ختم کوو ملګري ګیس هم نشته بجلی هم نشته یخني څه ویل غواړي یاره زه وایم چې دا حکومت کوي څه دوی خو داسې دعوې کولې چې موږ یو نوی پاکستان جوړو موږ یو نوی حکومت راولو موږ یو نوی تحریک چلو هغه تحریک څه شو هغه حکومت څه شو هغه پاکستان جوړولو مقصد څه شو نه ګیس شته نه بجلي درې مروز ده په مرزو بازار کې بجلي نشته ګیس نشته ورشه په دکان کې ګیس د 110 نه والا 140 لرار او زه غریب سړی 300 دیاري مار زه ګیس واچوم کور له غوړي والم چې یو سم چینی یو سم اوړه یو سم سوکم او زه عمران خان جناب عمران خان صاحب ته دا خواست کوم چې مهرباني وکړه په 3 ورځې کې دننه زموږ غریبانو د دې خلاف یو سخت اکشن والی بجلی نشته ګیس نشته څه ویل غواړي یاره زه خو دا ویل غواړم چې یاره په دړو لګیو ګیس نی او چې ګورې شرمول دي بس دړې پوکي وخو دړې هم نه بلیږي نو دا خو یاره دا کم حکومت خو دا ناجیزه کوي چې عوام یې غرق کړلو عوام یې داسې حالات ته ورسول چې خبره چې بس هغه هر څه نه ویستل لکه پاسېدو بس اوس نه لري بس بجلی هم غیبره اوسه پورې تقریبا بېګاره سي بجلی غیبره اوسه پورې بجلی نه راغلی ګیس هم نشته ټول زنانه ماشومان هم دغه شان دي ناست بازار ته روټۍ وړي او دلته په ننبۍ باندې پخوي یو بل دکاندار صاحب سره ولاړ یم السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه وروره ښه یې موږ خو جده ګیس او بجلي والا نه ډېر زیات سخت خفه یو او د ظلم نه هم زیات لفظ نشته چې هغه وایو ډېر زیات ظلم یې راغشتی دی بېګا ماښام بجلي تللی ده تر اوس ساعته پورې نه راغلي د دوی ګوره بیل سره کار دی میټر سره کار دی دونه ناروا او د ظلم لوډ شیډینګ دوی په مرزو کې څه کوي ګیس یې مکمل دلته داسې ختم کړی چې تیلیم نه بلی لکه دوی ډېر زیات ظلم راغشتی ګیس والا ته خپل برابر بیلونه بیل کې ظلم د ګیس والو بجلو ټیکسونه ګوره ناروا ټیکسونه د دې حکومت نه موږ ډېر زیات خفه یو چې په دې حکومت کې زموږ ګیس بجلي دوی اوړه غوړي چینی دوی دا ټول یې موږ له تباه کړل او موږ هغه تیر حکومت نه ډېر شکرګزار یو د نواز شریف نه ډېر خوشحاله یو چې په هغه حکومت کې هر څه خیراتي او اس یو ګیس بجلي نشته څه ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم وروره زموږ د دې میره مرزو بجلی بالکل نشته نن درېیمه څلورمه ورځ ده بس یو 10 منټو لی راپرېږدي او بیا بنده کړي چونکې ګیس نشته دی بجلی نشته دی اخر د عوامو ته څه داسې سهولت یو هم نشته په دې مرزو کې تاسو د دې مرزو د دکاندارانو حالات معلوم کړئ تاسو په خپله پته ولګي زموږ په دې صوبه کې بالکل زموږ د ضلع او بلکې میره مرزو زموږ د دې مرزو د عوامو ته ډېر زیات د بجلی تکلیف دی کاکا بجلی نشته ګیس هم نشته څه ویل غواړي یاره نن دویم ورځ ده چې بالکل لکه د بجلی د لاسه او لکه د ګیس د لاسه دومره زیات مشکلات دي چې دلته په دکانونو کې په ګیسونو باندې ډېر ویره شي ډېر زیات مشکلات دي حکومت ته دا پکار دي چې موږ پسې لکه مطلب بیلونه ښه کافي رالیږي او نور دا کوشش نه کوي چې په دې غریبانو باندې څومره زیات یو ظلم باندې کېږي پوه شوې دا نن دویم ورځ خلکو ته دومره مشکلات دي کچھ سبزی یا سر سے یو چیز نه روړی نه سبزی هیڅ نه د پخلي څه پروګرام سره بجلی هم نشته ګیس هم نشته څه ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د ګیس او بجلی باره کې وایي تاسو تپوس نه کوئ نه خبرې ځکه چې بېګا د شپې 8 بجې تللې ده او تر دې وخته پورې زموږ بجلی نه راغلی تاسو دا سوچ وکړئ موږ په دې کورونو کې اوبه په سر وباسو پخلی به راسره کوو او نن سبا خو هر کور کې موټر لګېدلی چې نو چې بجلی نه په څه به یې راوباسو ګیس زموږ په کلي کې الحمدلله لا شته نه دا دونه خلک ایم پی ایګان ایم این ایګان جوړ کړي شو الیکشن وشو او زموږ د شلمانو ته چندروډاګ محال ته د الیجان کلي ته دې ته له تر اوسه پورې چې کوم دی نو ګیس نه دی راغلی کاکا څه ویل غواړي څه به ووایو بس دا به ووایو چې خدای زموږ په ملک کې صحیح نظام راولي او صحیح مسلمانان د خدای پاک دغه کې چې زموږ عقیدې په برابري او د هر یو شي د خدای پاک موږ ته د کارځاني راوړي چې ټول غریبانان ته سهولت وي بجلی هم نشته ګیس هم نشته ګراني هم ډېره زیاته ده څه ویل غواړي
را دې باره کې خو به ده ووایو چې کم سپورټرانو د دې پارټۍ او دغه نو 50% ته هغوی هم وړېدلي او ګراني دغه ده چې یو سړی 500 روپۍ دیاړي وکړي هغه مو ته هفته کې یا میلاویږي یا نه میلاویږي او کار به یا وي یا به ني وړې ورته په 1300 1350 کړي دي او کم سرکاري چې راځي هغه هم صحیح وړه نه دي پنجاب دپاره پاین وړه په 800 ورکوي او موږ له 850 بوره راکوي بجلی هم نشته ګیس هم نشته څه ویل غواړې کوم وخت کې د سهار ټیم شي نو ګیس نه د ماستون په ټیم کې ګیس نه بجلی شته نه پکې ګیس او ګرانی پکې د حد نه سیوا ده حکومت ته څه ویل غواړې حکومت ته زموږ دا درخواست دی چې حکومت په دې شیزونو باندې غور نه کوي نو بیا خپل استعفا دې ورکړي چې دا شي ناصر ته نشي رسول څوک هم خوښوي چې واپس راشي نو اوس خو داسې موږ څوک نشو یادولی چې یاره هغه دې راشي خو موږ زموږ دپاره خو هغه کس پکار دی چې کم د غریبو دپاره د ښه کار دپاره د بجلی دغه پاره هم کولی شي د ګیس دغه پاره هم کولی شي کم چې عمران خان چې کمې خبرې کړې وې کمې وعدې کړې وې هغه په هغه وعدو په یو باندې پوره ونه هاتو جی نننۍ څلورمه پنځمه ورځ ده چې اول خو بجلی نشته دی صحیح شوله ګرانی دوی وی چې یاره موږ به تبدیلي راولو ګرانی به چې کم دی ګرانی به ختمه شي ګرانی خو چې کم دی د په 700 روپۍ باندې تروړه نن بیا چې کم دی په 750 په 1450 باندې علي بیا به ورته په قطار کې ودرېږي صحیح ده نو دوی وایي چې یاره موږ ګرانی او دا چې کم دی لکه د حکومت نه وړاندې به دوی دا خبرې کولې اوس چې کم دی اوس لکه هغه خبرې نشته دی مګر تاسو د عمرزو د بازار د هوټل والا د نانبۍ د سلندرو والا د چولو والا د هر طبقه چې کم مزدورکار خلک دي کم چې غریب خلک کم چې د بچو د پاره سیرولو غټي هغه په دې حکومت کې ډیر زیات تنگ دي مزدوري دیاري راول ملاویږي نه کیږي نو 300-400 باندې زمونږ د ګیس بل زمونږ د بجلی بل په 1600-1500 باندې را اولو تروړه چینی غوړي ټول په ډبل ریټ باندې ملاویږي د عوامو خبره چې زمونږ د پاره اغل نواز شریف خدي کم از کم غریب سړی پکې خوشاله ګیس نشته خو تاسو والا هم څوک نشته بجلی نشته بالکل پته نه لګي چې بجلی به زی سټیم راضي به سټیم او بو کورونو کې نشته ماشومان زنانه ټول خوراک پسې لاندې شو ټول بازار ته ځي یا تیارې روټۍ وړي یا په ننبۍ باندې پخی هغه پیسې زیاتی په خلکو باندې راځي غریب سړی پکې ډېر زیات متاثر دي کدا د عمران خان د مدینې د ریاست داسې ریاست د مدینې زموږ داسې د مدینې ریاست نه دی پکار بلکې زموږ د پارداسي او ریاست پکار کوم چې کم از کم غریب سړی خوشاله وي اب کې بچول سیر وړي دا غو جون پکې په سکون سره تریږي روري خبره د عوامو خدمت کول دي عوامو ته ریلیف پر کول دي د دې عوامو په حال د رحم وکړي شي د دې تاسو کړی شي په مېره عمرزو کې په چینه سایت دغه طرف ته چې بجلی لاړ شي تقریبا په ابتو الته بجلی نه وي پرې بازارونو سایت کې سنا سرازي خو مهرباني دي کوم چې زمونږه مشران دي کم زمونږ ام پی ګان دي کم زمونږ وزیران دي او د تحریک انصاف چې کم داویدار دي هغه ته هم چې کم از کم د غریبو په حال رحم وکړي الله دې نه کې چې دا عوام تنگ شي بیا روډونو ته روزي او بیا د دې خیره د دې ازار تاسو د حکومت دا مکمل الټشي او د دې ازار تاسو په دې امید ساتم الله دې چې زموږ د عوامو په حال رحم وشي الله دې موږ داسې وزیر اعظم داسې حکومت ته لازم په دې ملک راولي چې کم از کم هغه کې غریب سړی خوشاله وي هغه ته انصاف ملوي د غریب جون پکې پاسنه تیریږي او په دې امید سره خپل لور عارف امیر لور کې اجازه د الله پامان